السلام علیکم زیم طارق زیا صدیقی او تاسو ګورئ دا وخت طارق کلیک یوټیوب چینل پام واړوم د نن ورځې تازه لنډ او مهمو خبرونو ته وکیلان تیره ورځ ناوخته د کابل پولیسو په ولسی جرګه کې یوازنی سیک وکیل نریندر سنگ له موټره راښکته کړ. ساتونکي ورته خل سلا او سخت چلند یې ورسره وکړ چې وروسته د همدې هندو وکیل په ننګه دوه نور استازي مریم سلیمان خیلی او حبیب توتاخیل هم له پولیسو سره ښکیل شوي چې هغوی هم د پولیسو رسپکوونکي چلند سره مخ شوي دي. افغان کونسلګری په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت په پیښور کې پر افغان مارکیټ د پاکستاني پولیسو د چاپی اچولو په غبرګون کې په پیښور کې خپله کونسلګری وتړله. د ډاکټر عبدالله عبدالله ټیم د ډاکټر عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې د ټیم غړو د یوه خبری کانفرانس په ترس کې د ټاکنو په کمیسیون کې دننه له پراخو درغلیو خبر ورکړ او تورې ولګاوه چې د ټاکنو کمیسیون ځینې غړي په لوی لاس غواړي د غنی په ګټه غیر بایومیټریک شوي رای هم حساب کړي. د دغه ټیم مرستیال اسدالله سادتی وویل دوی په بشپړ ډاډ سره ویلی شي چې د خلکو پاکې رای یې ترلاسه کړي او راتلونکي حکومت به همدوی جوړوي. امریکا د امریکا کیلیفورنیا ایالات په جنوب کې د تیزو بادونو له امله یو ځنګل سخت اور اخیستی دی او پراخ شوی دی چې لسګونه زره انسانان یې له سیمې څخه تښتېدو ته اړ کړي دي. لوبه د شپږیزې لیګ په لسمه لوبه کې امو نهنګانو د ابراهیم زدران په هیډریک سره کابل بازانو ته په څلورو منډو ماتې ورکړه او په دغې لیګ کې خپله دویمه لوبه هم وګټله. نو دا و درنو ورځې دا زه مهم خبرونه تر بیا ښې چاره.